ډیره ډیره مننه کوم او د عزیز هم مننه کوم چې موږ ته په دغه ښکلي پروګرام کې مقرره کړه. نو یو څو شعره به ووایم د غزل نه مخکې چې ستا بې روحۍ او خپل احساس سره په جنګ هم یم، ستا بې روحۍ او خپل احساس سره په جنګ هم یم، په زړه مې بوج دی د مودو راسې او تنګ هم یم. مننه. ستا بې روحۍ او خپل احساس سره په جنګ هم یم، په زړه مې بوج دی د مودو راسې او تنګ هم یم. په ما د خدای فضل هم ډېر دی او همت هم کوم، په ما د خدای فضل هم ډېر دی او همت هم کوم، خو داسې ده چې زه د مور په دعا رنګ هم یم. مننه. او شاهد صاحب یو څو شعره به ووایم د غزل چې د پروازونو راس ته ورسېږي، چې خاموشي مې ساس ته ورسېږي، ډېر حسرتونه سړی یوسي په زړه چې د انجام آغاز ته ورسېږي، ډېر حسرتونه سړی یوسي په زړه چې د انجام آغاز ته ورسېږي، احساس چې تنګ شي په ګوګل دننه، په ګوګل دننه د تخیل معاش ته ورسېږي. مننه. او یو غزل ویمه چې سا به مې وځي در پسې راشه، سا به مې وځي در پسې راشه، مغروره یاره لږ نږدې راشه. مننه. سا به مې وځي در پسې راشه، مغروره یاره لږ نږدې راشه، مینې له رنګ د انا مه ورکوه، مینې له رنګ د انا مه ورکوه، په زړه مې بلې دې لمبې راشه. مننه. مینې له رنګ د انا مه ورکوه، په زړه مې بلې دې لمبې راشه، ستا د وصال نه جوړون کا مارغه شو، زخمونه وسپړلې خولې راشه. مننه. ستا د وصال نه جوړون کا مارغه شو، زخمونه وسپړلې خولې راشه، او ستا د هجران سیلې ته نه ټینګېږي، د انتظار بلې ډیوې راشه. ستا د هجران سیلې ته نه ټینګېږي، د انتظار بلې ډیوې راشه، او درد د زړګي مې کمول نه غواړم، داغونه نور که پرېږدې راشه. ډېره مننه. زما په شونډو که جرت د اظهار هم نه راځي، زما په شونډو که جرت د اظهار هم نه راځي، خو دا سړی دی د مینې په لار هم نه راځي. ستا فلسفې او ستا د غرونو نه درنې خبرې، ستا فلسفې او ستا د غرونو نه درنې خبرې، موږ داسې خلک چې موږ له خوشمار هم نه راځي، او چې صرف راشي او زما د خیال تصویر نه ویږي، چې صرف راشي او زما د خیال تصویر نه ویږي، هغه سړی زمونږ دومره په کار هم نه راځي. چې صرف راشي او زما د خیال تصویر نه ویږي، هغه سړی زمونږ دومره په کار هم نه راځي. هغه قاتل مو ګنې څو ځله د مټ لاندې شو، هغه قاتل مو ګنې څو ځله د مټ لاندې شو، سا جیبه یو چې په چل د ګزار هم نه راځي. هغه قاتل مو ګنې څو ځله د مټ لاندې شو، سا جیبه یو چې په چل د ګزار هم نه راځي. د بل غزل څو شعرونه دي چې تاله په زور به د حالاتو نه خندا واخلمه، تاله په زور به د حالاتو نه خندا واخلمه، خو لږ مې پرېږده چې زه لږه شانې سا واخلمه، او بیا راته ټوله ورځ دا ټول خلک خواږه راګوري، بیا راته ټوله ورځ دا ټول خلک خواږه راګوري، مورې چې ستا نه زه په کومه ورځ دعا واخلمه، بیا راته ټوله ورځ دا ټول خلک خواږه راګوري، مورې چې ستا نه زه په کومه ورځ دعا واخلمه، او زه مې په کور کې اکثر خپل بچي په دې مشغول کم، زه مې په کور کې اکثر خپل بچي په دې مشغول کم، یو له به هغه څیز راوړم بل له به دا واخلمه، او ستاسو د چم دومره اثر دی چې زه پویه نشم، ستاسو د چم دومره اثر دی چې زه پویه نشم، که نارې هر چاته کوم نو نوم ستا واخلمه. ډېره مننه شاه صاحب، ډېره مننه. ستاسو د چم دومره اثر دی چې زه پوهه نشم، که نارې هر چاته کوم نو نوم ستا واخلمه، او په تصور کې د نیم کلي ملکه کما، په تصور کې د نیم کلي ملکه کما، د کونډې زوی کم ځان د نیم کلي باچا واخلمه، په تصور کې د نیم کلي ملکه کما، د کونډې زوی کم ځان د نیم کلي باچا واخلمه،
او زه د ځان ستا د سترګو جنگ ته ملا نه تړم زه د ځان ستا د سترګو جنگ ته ملا نه تړم زه په اول د زړه زخمونو نه سلا واخلم زه د ځان ستا د سترګو جنگ ته ملا نه تړم زه په اول د زړه زخمونو نه سلا واخلم او خان زمونږ چم ته راغی ما نه بغیر بیا تلی دی خان زمونږ چم ته راغی ما نه بغیر بیا تلی دی یار وی ورځمه چې په دې خو ته حیا واخلم ډېره مننه